گرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن غواړم تاسو سره د وینډوز لس په انسټالیشن باندې خبرې وکم. چې که چیرې تاسو وغواړئ په خپل کمپیوټر کې یا د بل چا په کمپیوټر کې وینډوز لس انسټال کړئ، نو دا پروسه څنګه تاسو مخکې وړلی شئ. ګورئ، اول باید تاسو په دې پوه شئ چې تاسو که غواړئ په خپل کمپیوټر کې انسټالیشن وکړئ، عموما دا تاسو په دوه طریقو باندې کولی شئ. یو داری چې تاسو په بازار کې سی ډي واخلئ، یا تاسو سره کومه سی ډي د وینډوز لس پرته وي او هغه خپل د کمپیوټر په سی ډي روم کې واچوئ او نور د انسټالیشن طریقه مخکې بوزئ چې په هغه باندې بیا وروسته خبرې کوو. او یا هم تاسو سره بوټیبل یو اس بی ډرایف یا یو اس بی او سی فلش وي تاسو سره. بوټیبل نه مطلب زما دا دی چې تاسو سره په کمپیوټر کې د وینډوز لس ایمیج او هغه ایمیج تاسو یا د پاور آیسو سافټویر د طریق نه او یا هم د الټرا آیسو سافټویر د طریق نه په خپل فلش کې رایټ کړی وي، نو د هغه نه وروسته تاسو کولی شئ د هغه فلش څخه په خپل کمپیوټر کې وینډوز انسټال کړئ. نو که چیرې تاسو سوال لرئ چې موږ څنګه کولی شو خپل فلش یا یو اس بی ډیسک چې دی دا بوټیبل کو په هغه کې وینډوز رایټ کو، د دې په باره کې ما ویډیوګانې جوړ کړي دي. زما یوټیوب چینل ته لاړ شئ، همدا ویډیو که چیرې تاسو زما په یوټیوب چینل کې ګورئ، خطر که نه ګورئ یوټیوب چینل ته لاړ شئ، یوټیوب ته لاړ شئ، ولیکئ محمد اسلام صاحب زده، دلته مې چې تاسو طریقه لرئ نو زما چینل خلاصیږي. هغه چینل کې به تاسو لاړ شئ، پلے لسټ ته به لاړ شئ او پلے لسټ کې یو پلے لسټ دی په نوم د پاور آیسو او الټرا آیسو، هلته به لاړ شئ. هغه کې ما د یو اس بی د بوټیبل کولو په باره کې، د سی ډي څخه د ایمیج اغستلو په باره کې، د یو اس بی څخه د ایمیج اغستلو په باره کې ټولې خبرې کړې دي. نو هغه ویډیوګانې وګورئ، انشاءالله ستاسو دا مشکل به حل شي. نو بله خبره دا ده چې کله چې تاسو په کمپیوټر کې انسټالیشن کوئ، د هر یو کمپنۍ د انسټالیشن طریقه متفاوته ده. یعنی په دې معنی که چیرې تاسو ډیل کمپیوټر لرئ، دغه د انسټالیشن د شروع لپاره متفاوت طریقه استعمالیږي، او که چیرې تاسو ایچ پی کمپیوټر لرئ، دغه د انسټالیشن د پروسې د شروع کولو لپاره متفاوته طریقه استعمالیږي. یعنی کله که چیرې تاسو غواړئ د فلش د طریق نه په کمپیوټر کې وینډوز انسټال کړئ، نو اولین کار چې تاسو کوئ، تاسو باید خپل کمپیوټر ریسټارټ کړئ. صحیح ده، کله چې تاسو کمپیوټر ریسټارټ کړ، د دې نه مخکې چې ستاسو کمپیوټر روښانه شي، یعنی مطلب وینډوز صفر شي، کومه توره صفه چې راځي تاسو ته، هلته به تاسو د خپل کمپیوټر بوټ مینو ته ځئ. یو ځای دی په نوم د بوټ مینو. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې هغه بوټ مینو راوړئ، یا هغه بوټ مینو ته لاړ شئ، که چیرې ستاسو کمپیوټر ډیل کمپیوټر وي، نو تاسو به په کیبورډ کې F12 کلیک کوئ. کمپیوټر هم چې ریسټارټ کړو، دې نه مخکې چې ستاسو وینډوز خلاصه شي، هغه توره صفحه چې راځي، هغه صفحه چې کله راغله، تاسو به F12 باندې دوه درې دفعې کلیک وکړئ، تاسو ته به بوټ مینو خلاص شي. که چیرې ستاسو کمپیوټر ایچ پی کمپیوټر اوسي، نو تاسو به په F9 باندې کلیک کوئ. او که چیرې ستاسو کمپیوټر کمپاک کمپیوټر اوسي، په هغه هلته به تاسو F10 باندې کلیک کوئ. په همدې شکل نورې کمپنیانې، که چیرې تاسو ته د یو کمپنۍ د کمپیوټر بوټ مینو نه معلومه چې بوټ مینو په کوم بټن باندې راځي، نو تاسو ګوګل کې دغه کمپیوټر نوم ولیکئ، د کمپنۍ نوم ولیکئ، دغه بوټ مینو تاسو ته پخپله کوي. ګورئ، دا هغه سټنډرډ کیبورډ دی، هغه سټنډرډ کیبورډ چې تاسو استعمالوئ دا دی. دلته کې تاسو وګورئ، ما چې مخکې تاسو ته وویلئ چې کله تاسو کمپیوټر ریسټارټ کړ، صحیح شوه، نو هغه توره صفحه چې راځي، که چیرې ستاسو کمپیوټر ډل اوسي، تاسو به دا F12 بټن باندې کلیک کوئ. F12 باندې چې کلیک کړ، بوټ مینو راځي. او که چیرې ستاسو کمپیوټر ایچ پی او سی F9 باندې به کلیک وکړئ، په همدې شکل نورې کمپنیانې، کله چې په دې باندې کلیک وکړو، تاسو ته به دغه نه وروسته دغسې یو مینو راځي. که چیرې ستاسو کمپیوټر ډل اوسي، نو په دغه شکل باندې یو صفحه راځي تاسو ته، دې ته بوټ مینو وایي. دا وګورئ، بوټ مینو وایي، دې ته څه ورته وایي؟ بوټ مینو وایي. دې بوټ مینو کې به تاسو خپل هغه فلش، یا که چیرې د فلش نه انسټالیشن کوئ، فلش به انتخابوئ، یعنی ریموویبل ډیوایسز به انتخابوئ. که چیرې د سی ډي روم د طریق نه تاسو انسټالیشن کوئ، سی ډي روم یا سی ډي ډرایو به انتخابوئ، یا سی ډي ډي وی ډي رام ډرایو به انتخابوئ ورته. نو کله چې تاسو ریموویبل ډرایو یا یو اس بی فلش انتخاب کړئ، دا هم چې انتخاب کو،
نو دا چې هغه فلش بوټیبل دی اټومیټیکلی ستاسو په کمپیوټر کې انسټالیشن شروع کیږي. او کچې تاسو سره سی ڈی وسی په سی ڈی رام یا ڈی وی ڈی رام کې هغه ځین انسټالیشن کول غواړئ، تاسو به دا انتخاب یو چې دا انتخاب کو چون هغه سی ڈی چې تاسو اچولی هغه بوټیبل سی ڈی ده اټومیټیکلی هغه بوټ فایل سٹارټ کیږي او انسټالیشن ستاسو په کمپیوټر کې شروع کیږي. نو دې ته بوټ مینو وایي. ګورئ ښه، ډیل کمپیوټر کې F12 باندې کلک کوئ ترڅو تاسو ته دا سفر شي، او په ایچ پی کمپیوټر کې به په F9 باندې کلک کوئ. نو دا کار مو چې کله وکړو، د ده نه وروسته موږ سره په کمپیوټر کې اټومیټیکلی انسټالیشن شروع کیږي. نو اوس راځو د انسټالیشن بخش نه. نو کله چې تاسو په بوټ مینو کې یوز بی ډرایو انتخاب کو، یعنی تاسو فلش انتخاب کو، دغه نه به وروسته تاسو ته دغسې یو سفر راځي. یو څو دقیقې به دلته تاسو انتظار کوئ، دغه نه وروسته به د انسټالیشن پروسه شروع کیږي. تاسو وګورئ، دا دی د زما کمپیوټر د زما د فلش نه بوټینګ شروع کو، ځکه په فلش کې چې دی مونږ بوټیبل ونډوز رایټ کړی ده، دا د انسټالیشن شروع شو. نو دلته په دې مرحله کې به تاسو فقط هغه ژبه انتخابوئ، صحیح شوه، او کم کیبورډ سټنډرډ کیبورډ استعمالوئ تاسو. نو دی کې زه نه واړم ګوتې وهم، ځکه بای ډیفالټ انګلیسي ده، او کیبورډ سټنډرډ کیبورډ انپوټ میتود چې د یو ایس انتخاب شوی دا صحیح ده. دلته به تاسو فقط نیکس باندې کلک کوئ. کله مو چې نیکس باندې کلک وکړو، دغه نه وروسته به تاسو دلته فقط انسټال ناو باندې به کلک وکړئ. انسټال ناو باندې چې کله تاسو کلک وکړو، ستاسو په کمپیوټر کې به د انسټالیشن پروسه شروع شي. نو دی چې کې چې دی قسمت کې مونږ نه د ونډوز لایسنس غواړي، په دې خاطر چې دا ونډوز مونږه رجسٹر کو، ځکه دا ونډوز چې دی زمونږه رجسٹر ونډوز نه ده. نو زه ورته وایم چې اوس ما سره لایسنس نشته، آی ډونټ هاف ا پروډکټ کی یا لایسنس کی، دا دی باندې زه کلک کوم. دی باندې چې کله ما کلک وکړو، نو بلې صفحې ته ځو، یعنی د انسټالیشن دا پروسه چې دی مخکې ځي، او دا پروسه اسکیپ کوي، یعنی دی نه تیریږي. دلته مونږ سره یو اګریمنټ دی د مایکروسافټ د طرف نه. نو دا اګریمنټ به تاسو لولئ چې بعض شرایط دي د ونډوز د استعمال په باره کې. زه ورته وایم چې دا ټول زما قبول دي، آی اکسپټ د لایسنس ټرمز، دا کم ټرمز تعهد چې تاسو هغه کړ دا زمونږ طرف نه اوکې، د مونږ مشکل پکې نه لرو. تر څو چې دا تاسو اکسپټ نه کړئ، تر هغه پورې تاسو انسټالیشن هم نشئ کولای. نو دلته به تاسو دا انتخاب کړئ او نیکسټ باندې به کلک وکړئ. دلته کې مونږ سره دوه آپشن دي، یو اپګریډ دی، یو کسٹم دی. اپګریډ مونږ دی لپاره انتخابو که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل زړه ونډوز یا زوړ ورژن د ونډوز چې ستاسو کمپیوټر کې انسټال دی هغه نوی ورژن ته اپګریډ کړئ. په دې حالت کې بستاسو کم فایلونه چې دي په کمپیوټر کې، کم سیټنګ چې تاسو کړی او کم سافټویر چې انسټال کړی، هغه به خپل حالت کې پاتې کیږي. او د لاندې کسٹم دې لپاره استعمالیږي که چیرې تاسو غواړئ په خپل کمپیوټر کې ونډوز انسټال کړئ، او د ونډوز د انسټالولو تر څنګ غواړئ چې خپل په کمپیوټر کې یو پارټیشن ډیلیټ کړئ، یا یو نوی پارټیشن جوړ کړئ، او یا یو پارټیشن تاسو فارمټ کړئ. نو دا کارونه مونږ د دې زینه کولای شو. نو مونږ هم د اول آپشن څخه تیریږو، راځو دویم آپشن ته. کله چې زه په دې باندې کلک وکړم، تاسو وګورئ داسې یو بله ونډوز ما سره خلاصیږي، یو بله صفحه. دلته ما ته وایي چې تاسو سره سلویخ جی بی هارډسک دی، او دا سلویخ جی بی هارډسک تر اوسه پورې هیڅ استفاده شوی نه دی، یعنی ان الوکیټډ سپیس تاسو سره سلویخ جی بی دی. که چیرې تاسو غواړئ چې دا پارټیشن دغه اوبخې هارډسک په څو برخو تقسیم کړئ، په څو پارټیشنو تقسیم کړئ، نو تاسو دلته راځئ نیو باندې به انتخاب وکړئ. د نیو په واسطه باندې مونږ کولی شو ان الوکیټډ سپیس چې دی دا الوکیټ کړو، یعنی کم هارډسک چې مونږ سره دی چې تر اوسه پورې نه دی استعمال شوی هغه په مختلف پارټیشنو باندې تقسیم کړو. نو کله چې نیو باندې کلک وکړئ، تاسو ته وایي چې تاسو سره فعلاً تقریبا سلویخ جی بی چې تقریبا سلویخ زر نه سوه او شپېته ایم بی کیږي، دغنه هارډسک فری شته. تاسو غواړئ چې مکمل یو پارټیشن جوړ کړئ، که چیرې تاسو صرف په کمپیوټر کې غواړئ یو ډرایو جوړ کړئ، نور ډرایوونه جوړ نه کړئ، نو دې سپیس سایز چې څومره لیکل شوی دی سایز کې به تاسو ګوتې نه وهئ، فقط اپلای باندې به کلک وکړئ، اوکې باندې به کلک وکړئ. تاسو سره وګورئ هماغه سلویش جی بی سپیس یو ان الوکیټډ سپیس یو داغه څخه ماته یو پارټیشن جوړ شو. خو که چیرې کله تاسو
یو پارټیشن جوړوي دغه سره بعضې نور پارټیشن هم جوړیږي لکه دلته وګورئ د 1500 MB په اندازه باندې ما سره یو بل پارټیشن جوړ شوی چې دا سیستم ځان دپاره ریزرو کړی دی یعنی دا سیستم پارټیشن دی چې په دې کې موږ ګوتې نه وهو او د سره زمونږ کار هم نشته خو د هغه د لاندې چې دی موږ سره یو بل پارټیشن تقریبا 9.15 GB سایز په اندازه باندې یو بل پارټیشن جوړ شوی چې په دې کې موږ کولی شو خپل ونډوز انسټال کړو که ته وایې چې نه زه نه غواړم چې 26 GB سپیس یا سایز چې دی د ونډوز انسټالیشن دپاره وکړم غواړم چې 10 GB جدا کم 10 GB چې دی د ونډوز د انسټالیشن دپاره زه جوړ کړم نو زه بیا راځم دغه پارټیشن چې ما جوړ کړي دا بیرته ډیلیټ کوم په دې مې کلیک وکړ ډیلیټ مې کړ او په دې بل بره پارټیشن باندې مې هم کلیک وکړ دا مې هم ډیلیټ کړ او دغه نه وروسته مې اوکے باندې کلیک وکړ اوس څه کوم زه همدغه 26 GB پارټیشن مې واخیست هارډس مې واخیست بیا مې نیو باندې کلیک کړ دلته دا ځل زه څه کوم 1.5 لیکم 1.5 MB تقریبا څه کم 1.5 GB راځي او دغه نه وروسته اپلای باندې کلیک کوم یعنی په دې معنی ده د 26 GB هارډس څخه زه 1.5 GB اخلم او هغه کې زه خپل ونډوز انسټالوم چې کله اپلای باندې کلیک وکړم اوکې تاسو وګورئ ما سره تقریبا 1500 MB خو ما تاسو ته ویل چې کله تاسو سی ډرایو دپاره سی ډرایو جوړوئ اول ځل دپاره که نه نو هغه سره اټومیټیکلی یو سیستم ریزرو ډرایو هم جوړیږي نو دلته 28 GB تقریبا ما سره یو پارټیشن جوړ شو او د څه باندې 10 GB په اندازه باندې بل پارټیشن هم ما سره شته دی ګوري که چیرې تاسو دا غواړئ چې دینه بل پارټیشن جوړ کړئ بیا نیو باندې کلیک وکړئ دغه نه وروسته سایز اندازه که صحیح اوسي صحیح که نه تغیرات راوړئ تاسو تغیرات پکې راوستلی شي اپلای باندې کلیک وکړئ تاسو وګورئ موږ سره یو بل پارټیشن هم جوړ شو صحیح شوه نو اوس ما سره تقریبا 3 پارټیشنې دي چې دا یو سیستم خپل ځان دپاره ریزرو کړی دی اصلي سی ډرایو زمونږ دا دی او دا بل ډی ډرایو دی زمونږ نو زه څه کوم ډی ډرایو باندې ما کلیک وکړو چون دې کې زه غواړم ونډوز انسټال کړم دا تیار فارمټ شوی دی که چیرې تاسو بیا هم دا غواړئ فارمټ کړئ نو فارمټ باندې کلیک وکړئ اوکې انتخاب کړئ نو زمونږ هغه ډرایو به فارمټ شي چې کله تاسو دا فارمټ که دغه نه وروسته تاسو به څه چلو کې هماغه ډرایو باندې به کلیک وکړئ نیکسټ باندې به کلیک وکړئ تر څو ستاسو په هماغه مشخص ډرایو چې تاسو انتخاب کړی په هغه کې انسټالیشن شروع شي نو ما نیکسټ باندې کلیک وکړو تاسو وګورئ د انسټالیشن پروسه چې ده دا شروع شوه نو اوس دا یو برخه چې په نوم د کاپینګ ونډوز فایل شو دا پوره شوه دا نور پروسه چې دا به مخکې ځي تقریبا دا به دغه فیصدي به 100% ته رسیږي دا چې 100% ته ورسېدله دغه نه وروسته بیا زمونږ کمپیوټر چې دی ریسټارټ کیږي او د ریسټارټ نه وروسته بیا نور آپشن راځي نو زه په دې خاطر باندې چې زمونږ وخت ضایع نه شي دې ځای کې څه کوم دا ریکارډ چې دی پاس کوم نو دا دی دوستانو تاسو ګورئ تقریبا هغه 100% کم پرسنټیج چې هغه پوره شو نو اوس انسټالینګ فیچرز دغه پروسه هم پوره شوه انسټالینګ اپډیټس هم پوره شوه نو د نه وروسته به زمونږ کمپیوټر ریسټارټ کیږي تاسو ګورئ دا دی زمونږ کمپیوټر ریسټارټ کیږي نو زه څه کوم خپله ریسټارټ ناو باندې کلیک کوم او که چیرې تاسو په دې کلیک نه کوئ دغه سیکنډ پوره کیږي خپله به ستاسو کمپیوټر ریسټارټ شي تاسو وګورئ دلته یو بل پرسنټیج شروع شو فیصدي شروع شو چې ما ته وایي ګیټنګ ډیوایسز ریډي نو تقریبا دا چې کله 100% پوره شي نو زمونږ هغه ډیوایس دا سیستم چې دا به موږ ته د استفادې دپاره آماده کیږي یعنې دا پروسه به مخکې ځي نو تقریبا هغه پروسه هم تکمیل شوه دا د زمونږ کمپیوټر بیا هم ریسټارټ شو کېدای شي ستاسو کمپیوټر هم ریسټارټ شي یا ریسټارټ نه شي دا مهمه نه ده خو تاسو به دې پروسه کې کمپیوټر همداسې خپل په طبیعت پرېږدئ چې کمپیوټر که ریسټارټ ته ضرورت و ریسټارټ کیږي به او که ریسټارټ ته ضرورت نه و نه به ریسټارټ کیږي نو دغه نه وروسته چې ستاسو کمپیوټر ریسټارټ شو دوباره به تاسو ته داسې یو بله ونډو مخې ته راځي
او دلته به تاسو نه پروډکټ نمبر یا اکټیویشن کوډ یا لایسنس غواړي یا پروډکټ کی. نو کچیر تاسو سره رجسٹر ونډوز ان تاسو به دغه ونډوز دا پروډکټ نمبر دلته اټ کی دلته به ولیکي او فارمټ هم تاسو ته دلته ښیي څه معلومات هم دلته درکړي دي. کچیر تاسو سره دا نه وي نو تاسو به دلته دې آپشن باندې کلیک وکړئ ډو ډسلیټر. نو دا چې مونږه کراک ونډوز استعمالو که نه اوریجنل اصلي ونډوز لایسنس مونږ سره نشته دی. نو زه څه کوم نو دلته په دې کمانډ باندې کلیک کوم ډو ډسلیټر په دې مې کلیک وکړو. نو د نه وروسته دلته دوه آپشن نور راځي یو ایکسپریس سټارټ ټپ کې مونږ سره یو کسټمایز سیټنګ دی زه دلته ایکسپریس یوز ایکسپریس سیټنګ اخلم یعنی کم چې هغه زیات استعمالیږي هغه سیټنګ ما لپاره انتخاب کړئ یوز ایکسپریس سیټنګ دا مې ورته انتخاب کړو. دلته به لږ زر صبر کوئ تاسو لږ انتظار به وباسئ د نه وروسته چې پروسه راځي هغه پروسه کې به مونږ نه د یوزر په باره کې پوښتنه کوي چې څوک دا کمپیوټر استعمالوي د هغه نوم به لیکو. زه دلته راځم لیکم چې سیف زاده دا مې ولیکو. پاسورډ ورته ورکوي د خپل یوزر دپاره پاسورډ ورکوم اے بی سی ڈی 8123 پاسورډ کوشش کوي چې لږ مغلق اوسي. که چیرې تاسو غواړئ چې مطمئنه شي دا پاسورډ صحیح تاسو لیکلی که نه دلته دغه سترګې غون نشان چې دی باندې کلیک وکړي تاسو ته ستاسو پاسورډ ښیي. لاندې بیا به هماغه برنی پاسورډ ولیکئ د کنفرمیشن دپاره اے بی سی ڈی 8123 او دلته به پاسورډ هند کې به داسې یو جمله ولیکئ که چیرې تاسو یو کال بعد شپږ میاشتې بعد راځئ او مطلب د مثال په طور زه یو چیرته لاړم سفر ته نو شپږ میاشتې بعد راغلم نو کیدای شي ما نه زما پاسورډ د یاد وځي. دلته داسې جمله ولیکئ چې هغه جملې ته تاسو وګورئ هغه پاسورډ ستاسو یاد شي صحیح ده. نو زه دلته هېڅ نه لیکم اسپیس لیکم اسپیس باندې کلیک کوم چې یو څه ولیکل شي تر څو دا نیکس بټن فعال شي. نو ما څه وکړ نیکس باندې مې کلیک وکړو دغه نه وروسته به لږ زره وخت بیا ونیسي او زمونږ دا ونډوز به بعضې فایلونه چې ضرورت دي هغه به سیټپ شي او زمونږ کمپیوټر به مونږ ته خلاص شي. نو تقریبا دغه مکمل پروسه وه د ونډوز د انسټالیشن دپاره. نو یو شی ستاسو باید په ذهن کې اوسي چې کله تاسو پارټیشن جوړوئ کوشش وکړئ متوجه اوسئ چې داسې ډرایو فارمټ نه کړي یا داسې ډرایو ډیلیټ نه کړي چې په هغه کې ستاسو ډیټا اوسي. دا چې ما وکړو دا خو داسې و چې ما سره فریش هارډ ډیسک سلویک جی بی تقریبا په هغه باندې ما نوی پارټیشن وکړو. خو تاسو داسې مه کوئ چې ستاسو کمپیوټر کې مخکې نه ونډوز وي یا مخکې نه ډرایوونه اوسي او تاسو لاړ شئ هغه ټول هغه ډیټا چې نورو ډرایوونو کې د هغه هم فارمټ کړي یا ډیلیټ کړي. نو اول داسې چلو کوئ لاړ شئ خپل سی ډرایو وګورئ په کمپیوټر کې چې ستاسو سی ډرایو څو جی بی دی. هغه نه وروسته چې کله پارټیشن ځای راغی نو هغه ډرایو سایز ستاسو په نظر کې اوسي چې صرف هماغه فارمټ کې یا هماغه ډیلیټ کې دا نور پارټیشن یا دا نور ډرایوونه ډیلیټ نه کړي چې په هغه کې ستاسو ډیټا پرته ده. نو دا موضوع ډېره زیات مهمه ده. او پاتې شو بله خبر دا چې کله تاسو دغه ونډوز انسټالیشن پوره شو نو ستاسو ونډوز سي دا رجسٹر ونډوز نه ده. تقریبا بعضې داسې درې میاشتو پورې کار کوي بعضې یو میاشت پورې کار کوي. دغه نه وروسته تاسو ته وایي چې ستاسو دا ونډوز اکټیویټ نه ده دا تاسو رجسٹر کوي. نو دا چې تاسو څنګه کولی شئ خپل ونډوز رجسٹر کوي فری بغیر د کوم مصرف نه هغه باندې بیا انشاءالله آئنده ریکارډ کې بیا خبرې کوو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ونډوز رجسٹر کوي بغیر د چې تاسو چاته پیسې ورکړي یا دغه لایسنس واخلئ. نو تقریبا زمونږ د انسټالیشن پروسه تکمیل شوې ده. نو لږ وخت پاتې دی تر څو زمونږ کمپیوټر مونږ ته هغه زمونږ د کمپیوټر ډیسکټاپ چې دی هغه سټارټ شي یا وښودل شي. نو دلته به لږ ذره انتظار وباسئ چون اول ځل د انسټالیشن دی نو بعضې سیټنګ یا نور سیټپ چې ضرورت دی هغه زمونږ په کمپیوټر کې کیږي او دغه نه وروسته زمونږ کمپیوټر مونږ ته خلاصیږي. نو دا دی دوستانو زمونږ د کمپیوټر سیټپ وشو او مونږ خپل کمپیوټر ته لاګین شو. دا چې ګوري دا زمونږ د کمپیوټر ډیسکټاپ دی. په اول ځل چې کله تاسو کمپیوټر کې انسټالیشن کوئ او ستاسو انسټالیشن پوره شي تا فقط ستاسو په ډیسکټاپ باندې ریسایکل وین تاسو ته ښکارېږي. نو که چیرې به تاسو غواړئ چې دا ونډوز خپل په طبیعت تاسو ځان ته کسټمایز کړئ نو د دې دپاره تاسو کولی شئ زما یوټیوب چینل ته لاړ شئ. هلته ما د ونډوز زده کړې کورس جوړ کړی په پښتو ژبه باندې مکمل تنظیمات د ونډوز څنګه کیږي یوزر څنګه جوړیږي د ډیسکټاپ آیکنونه څنګه بدلیږي د هغه په باره کې هلته ما خبرې کړي کولی شئ هغه ویډیوګانې وګورئ. نو دا مونږ سره د ونډوز لس د انسټالیشن طریقه.